بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله ده چې جوړ او روغ به یاست، کارونه او د ژوند چاره مو په خیر روانې وي. راځو نن د مایکروسافت اکسس یا اکسس ډیټابیس پروګرام 11 درس ته. 11 درس تېره ورځ مې په 10 درس کې پر کویري باندې بحث وکړ. کویري تعریف، ډولونه، د چیز لپاره کاریږي. نو په هغه کې مې بیا د سلیکټ کویري په اسکیول کویري کې کار کړل. دا سلیکټ، ډیلیټ، اپډیټ، اډ، دغه رقم ویر کویري، بټوین کویري، آر کویري، دا ټولې کویریانې په اسکیول کې کاریږي. حتی کومې کویریانې چې موږ وویلې 14 ډوله وې، ټولې په اسکیول کې کاریږي. اسکیول ما درته وویل چې سټراکچر کویري لانګویج ده، یعنې د کویري د جوړولو ژبه ده. په هغه کې موږ هر ډول کویریانې جوړولی سو. راځو نن بیا هم ایم ایس اکسس خپل پروګرام راخلاصوو. د پروګرام د راخلاصېدو سره سم یو نوی ډیټابیس جوړوو چې د ډي بي په نامه به وي. دا مې جوړ کړي په عادي ډول چې ټیبل جوړ دی. کنټرول ډبلیو د کیبورډ څخه وهو چې بند سي. کریټ ته راځو، د کریټ څخه ټیبل ډیزاین ته راځو، یو ټیبل جوړوو. دلته به ورته ولیکم چې آی ډي، بس دغه آی ډي مې صحیح ده. دا به نمبر انتخاب کړو. د هغه څخه وروسته راځم نیم دی، دا به هم راسو شارټ ټکسټ دی، او د هغه څخه وروسته جاب دی، بیا هم د هغه څخه وروسته سالري. څنګه سالري به انتخاب کو، او دا به کرنسي کو. د هغه څخه وروسته بیا موږ څه انتخابوو؟ اور ټایم انتخابوو، او دا هم کرنسي انتخابوو. د اور ټایم څخه وروسته موږ پوزیشن انتخابوو. پوزیشن یعنی دی په کوم پوزیشن کې دی، په څوم بست کې دی. دا به نمبر انتخاب کو، فقط هغه نمبر ورته انتخابوو. راځم کنټرول ډبلیو بندوم، دا اوکې کوم. د ام فی په نامه یې ثبتوم، امپلویي، او پرایمري کې نه پر اپلای کوم. راځم امپلویي ټیبل راخلاصوم، ډیټا ور انزرټوم، وم 0001 یا اول نفر دی. راځو دا د چا په نامه دی؟ د جان په نامه دی. په آی ټي کې یو وظیفه ده، معاش هم دی 12,000 افغانۍ او 1200 چې دی دا شی دی. پوزیشن یم دریم بست دی، دریم نه بلکې څلورم بست دی. دوهم نفر لرو، دی هم د خان په نامه دی. منیجر دی، چې شي منیجر دی، چې معاش یې 14,000 افغانۍ دی، او دغه یې هم 200 افغانۍ دی. په دریم بست کې دی. دریم نفر ورته انټرویو د ګل په نامه دی، او دی هم د چیز په نامه په چیز کې دی. بلال په نامه دی. بلال زه لیکم، او معاش یې څو دی؟ 14,000 افغانۍ دی، او دغه یې هم 1200 افغانۍ دی. د یم په دریم بست کې دی. زه ټیبل کې ډیټا یې څه ډېر انزرټوم تر څو ستاسو فکر د انزرټ او د ډیټا ته سي چې څنګه موږ د ډېرې ډیټا یو شی په لاس راوړی سو، تر څو سر مې ورسره خلاص سي چې واقعیت هم دا یو ډیټابیس سیستم دی، ډېره ډیټا ځایي، او همدارنګه د ډېرې ډیټا څخه موږ کولی سو چې په هغه کې تحلیل راولو، یعنې کولی سو چې څه لاسته راوړو. ویډیو بندوم ځکه چې ویډیو ډېرېږي. در هغه وخته چې زه د ریکارډونه پکې ثبتوم، ویډیو زه بندوم. دا چې موږ ډیټا ورته انزرټ کړی څه، خو کیدای سي چې دا په زرهاو کسان په دې ټیبل کې ته ولري، یعنې په یو سازمان کې کار کوي، د سازمان ټول پرسونال په دې ټیبل کې ثبت کړي دي. کنټرول ډبلیو وهمه، زه دا ټیبل څه کوم؟ بندوم یې کنټرول ډبلیو. راځو اول دلته زه یو نوټ لرم. په نوټ کې ما هغه کویریانې دلته لیست کړي دي چې په ننني درس کې موږ څه کوو؟ تر پوښښ لاندې راولو، تر بحث لاندې راولو. ویر کنډیشن نن موږ لومړی موضوع ده. ویر کنډیشن هم په اسکیول کویري کې کاریږي. چې دی ویر خو په اصل کې په انګلیسي کې د چیرې معنا ورکوي، معنا چیرې، خو دی خپله یو شرط دی، شرط پر اپلای کېږي. څنګه شرط؟ داسې چې where is a condition through which we will be able to separate the specific record from the table is called where condition کړي د دې لپاره ورکړي چې مشخص ریکارډونه، مشخص اشخاص موږ د خپل جدول یا ټیبل څخه په لاس راوړو.
مثال I want to separate all those persons whose roll number is. خو دلته رول نمبر زموږ د چیز پر ځای دی آی ډي نمبر باید موږ کړی وای دلته آی ډي نمبر is 1 from table 2. یعنی زه یوازې هغه کسان غواړم چې د آی ډي نمبر یو وي یا پوزیشن یې دوم وي، یا زه دلته ورته لیکم څه شي چې د پوزیشن د پوزیشن څه شي یو وي، په اول بست کې یا په دوم یا په دریم کې ټول کسان ماته راوړم. یا هم لاندې بل چیز دی I want to separate all those person whose roll number یا پوزیشن یا آی ډي نمبر is greater than less. یا هغه کسان ماته په لاس راکړه چې د پوزیشن یې څه شي تر لس لوړي. فرض که موږ راځو برته مایکروسافټ اکسس دلته راځو کریټ ته کویري ډیزاین ته راځو. کویري ډیزاین ته چې رالو دا بندوو، کله چې بند کوي پر دې باندې راسته کلیک کوو اسکویل کویري ته راځو. په دې ځای کې زه ورته لیکم سلیکټ شو ورته متوجه سئ، شفت ونیسئ اته ووهئ، سلیکټ انتخاب یې کړه، شفت اته معنا ټوله د کوم ځای څخه فرام د فرام څه شي فرام ای ام پي ټیبل څخه انټر به ووهئ. چیرې چې ویر چیرې چې اوس نو ویر موږ کار کوي، چیرې چې د آی ډي مساوي په څو سره ده، مساوي په 3 سره ده. دا کنټرول ډبلیو اوکې که دلته نوم ورکړه چې شي د 3 نوم ورکړه چې د 3 آی ډي والا ماته راپورته کړي. اوس راسه پر کیوري باندې ډبل کلیک وکړه، د ټیبل څخه د ګل په نامه چې د بلال یې وظیفه ده، خیر دلته د بلال زوی راغلی دی، د ګل په نامه 3 آی ډي ده، دا یې موږ ته چش وکړي په لاس یې راکړي. که چیرې موږ عمومي جدول ته راسو 3 نفر ګل دی دغه دی، د دې جدول څخه چې هر څومره کسان ولري د دې کیوري په واسطه تا لاسته راوړل. کنټرول ډبلیو دا بندوم. بیا کویري ته راځم، کویري ډیزاین ته راځم، دا کویري بندوم، دلته راځم پر دې راسته کلیک کوم، اسکویل ډیزاین ته راځم، پر دې ځای باندې لیکم سلیکټ، بیا ورته لیکم سلیکټ څه شي سلیکټ شفت آل فرام څه شي دلته به بیا څه شي ورکړي فرام ای ام پي انټر به ووهي، را به ورته وبلیکئ چې ویر دلته زموږ شرط دی ویر پوزیشن دا ولې د چیش په نامه وکړو پوزیشن دا سپیل کې به ډېر محتاط اوسئ چې سپیل یې در څخه غلط نسي. پوزیشن یې مساویه دی په څو سره؟ مساویه دی په 2 سره. ګوره کنټرول ډبلیو یې څه کړه دلته نوم ورکړه پوزیشن 2 یعنی دوهم پوزیشن والا، د دوهم بست والا به دی ټول درته راواړي. څو کسه موږ لرو؟ دوهم بست والا 3 کسه موږ لرو، اول دی دوم دی دریم دی 4 سره کسان یې موږ ته راوستل. یعنی زموږ په سازمان یا په اداره کې چې څوک په دوهم بست کې راواړول، چې څوک د 1 نمبر آی ډي یا 3 نمبر آی ډي درلودونکي هغه موږ ته څه وکړل راواړول. دغه رقم د هر څه پر اساس باندې ته کولی سې چې دلته شرط ورکړي، د پیسو پر اساس یې ورکړه. یوازې هغه کسان ماته راوله. ګوره زه دلته ورته لیکم راځم کریټ ته کویري ډیزاین ته راځم، په دې ځای کې ورته لیکم کویري ډیزاین ته چې رالم دلته راځم راسته کلیک کوم، اسکویل ډیزاین ته راځم، دلته راځم سلیکټ آل فرام ای ام پي چې شي فرام ای ام پي چې مو ورکړي انټر به کوم دلته ویر چې شي ویر سالري مساوي په څو سره په 14,000 روپۍ. کنټرول انټر کنټرول ډبلیو اوکې که دلته راسه سالري 14,000 والا انټر راسه پر سالري 14,000 والا باندې ډبل کلیک وکړه، ټول هغه کسان چې 14,000 معاش دي هغه ټول درته لیست کړل. ستاسې دې په یاد یې چې ما مخکې درته ویلي وو چې دا هغه سیستم دی، هغه پروګرام دی چې د ډیټا د منیجمنټ لپاره کارول کېږي، د ډیټا د تنظیم یا مدیریت لپاره کارول کېږي. امپلویي په نامه ټیبل چې موږ جوړ کړي، فرض که دا په زرهاو کسان دي، که چیرې موږ په یو کس پسې ګرځو کارت مو جوړ کړی دی، فرض که داسې سیستم ولري چې هر کس ته د خپل آی ډي ورکړی دی، دا اوس پر هر فورم پر هر کارت باندې یا مسلسل شمیره او یا هم مسلسل نمبر او یا هم آی ډي کارت لیکلی. فرض که د آی ډي کارت والا پلانی د احمد په نامه راغلی، آی ډي یې آی ډي یې 14 ده، فقط راسه دلته په کیوري کې کیوري تا ورته جوړ کړی دی، راځو داسې کیوریان هم جوړوو چې فقط هغه موږ ته د سرچ لپاره استفاده کېږي. یا په سازمان کې همیشه ستاسو د هغو کسانو راپور غوښتل کېږي چې هغه 14,000 معاش دي، په دوهم بس کې دي، په دریم بس کې دي، په څلورم بس کې دي. یوازې یوه ورځ دغه کویریانې جوړې کړه، همیشه دپاره فقط ډبل کلیک پر وکړه رن یې کړه، تا ته هغه خپل راپور ټوله راپرنټوي
چې دغه کسان موږ د دې بست والا لرو. خدای دې وکړي چې نورم ورداخلوي په جدول کې نورم ورداخلوي، خو دغه کویري ستا د یوازې دغو کسانو دپاره ده چې یا په دوهم بست کې دي، یا د هغو کسانو دپاره ده چې یا 3 آی ډي ولري، یا د هغو کسانو دپاره ده چې معاش یې 14,000 افغانۍ وي. یعنې دا زموږ څه ده ویر کویري. راځو بیا پر خپل نوټ ته راځو. د هغه څخه وروسته دا خو موږ پر دې باندې بحث وکړو چې د رول نمبر یا آی ډي نمبر څخه مې راواخیستی، د پوزیشن څخه مې راواخیستی، او همدارنګه مې د شش څخه راواخیستی، د سالري یا معاش څخه مې راواخیستی. اوس بیا زه څه وایم؟ وایم یوازې هغه کسان راواخله چې رول نمبر یا آی ډي نمبر یا معاش یې هر شی چې فرق نه لري دلته ورکړئ چې غټ تر څه شي وي، آی ډي یا معاش یا سالري غټ تر لس وي. اوس نو زه راځم، یو څوک دې درته وایي رئیس صاحب درته راغلی چې ما ته یوازې هغه کسان راواړوه چې معاشونه یې تر 10,000 افغانۍ پورته وي. راسه راسته کلیک پر وکړه، دلته پر اسکیول ویو باندې کلیک وکړه، دلته به ورته ولیکئ چې سلیکټ آل ټوله فرام چې شي FROM فرام EMP ویر چیرې چې د چې شي سالري د معاش پر اساس باندې ورته ټاکو سالري غټه وي. ګوره غټ دا علامه به چیرې دا زموږ په کیبورډ کې غټه او کوچنۍ علامه چې ده شفټ ونیسئ، دا ووایي دا کوچنۍ دي، شفټ ونیسئ دا ووایي دا غټه ده. په کیبورډ کې غټ وي تر څو تر 14,000 وي، یعنې غټ وي تر 14,000. اوس کنټرول ډبلیو ایس یې کړه، دلته ولیکه چې غټ تر 14,000. ګوره دلته موږ دا شی ورکړي غټ تر 14,000 مې کومه دی، ډبل کلیک به پر وکړي، یوازې 15,000 دا دي. 15,000 پورته موږ نه لرو او 14,000 خپل هم نه راوستل، ځکه موږ ورته ویل چې تر 14,000 پورته دی، مې نه دي ورته ویل چې یا مساوي یا غټ تر 14,000 فري وي. ګوره اوس بیا درته وایي چې څنګه شی راته جوړ کړه، داسې کسان راته جلا کړه چې یا یې معاش 14,000 وي او یا غټ تر 14,000 وي. بیا به ورته ولیکئ چې select all from ټیبل امپلوي دی. بیا به راسره ورته ویل چې ویر چیرې چې انتخاب یې کړه ټوله د هغه څخه څنګه چې یا چیرې چې د دوی سالري چې شي سالري غټ تر یا مساوي یا غټ وي، یا داسې لکه کې چې غټ یا مساوي د 14,000 وي. 14,000 کنټرول ډبلیو ایس دلته ورته ولیکه چې غټ یا مساوي د 14,000 انټر یې کړه. راسه پر غټ یا مساوي ډبل کلیک وکړه، دا دې دا وار یې موږ ته 14,000 او 15,000 دواړه راوستل، ځکه موږ ورته ویله چې ته یوازې موږ ته هغه څه راوله چې د 14,000 سره مساوي وي او یا هم تر 14,000 پورته وي. د هغه رقم بل موږ څه لرو، خپل غټ مساوي هم دا دې پکې تشریح کړه، کوچنۍ موږ لرو، کوچنۍ یا مساوي لرو. اوس نو راځو دلته څه لیکو، په دې ځای کې بېرته دا بندوم، کله چې مې بند کړله کریډ ته راځم، د کریډ څخه کویري ډیزاین ته راځم، پر دې باندې کلوز باندې کلیک کوم، راځم راسته کلیک پر کویري باندې کوم، اسکیول ډیزاین ته راځم، دلته دا واري ورته لیکم، دی ما ته وایي یوازې هغه کسان ما ته راپورته کړه، سلیکټ ټوله انتخاب کړه د چی څخه فرام له EMP ټیبل څخه چیرې چې ویر چیرې چې د دوی څه شي سالري ګوره سالري کوچنۍ یا مساوي وي د څو سره د 14,000 سره کنټرول ډبلیو ځکه 14,000 موږ ولیدله نو کوچنۍ یا مساوي به دلته ولیکم 14,000 به ورکړم. اوکې ډبل کلیک به پر وکړئ، یوازې 12,000 14,000 1500 14,000 1500 یوازې څه شي تر 14,000 کښته کسان یې موږ ته رالیست کړل. یعنې دا اوس موږ په اسکیول کویري کې ویر کنډیشن په ویر کې بیا مې څه شي وویله، په ویر کې مې مساوي د دې سره مساوي د دې سره غټ تر دغې کوچنی تر دغه مساوي یا غټ تر دغې یا مساوي کوچنی تر دغه، دا مې ټوله په دې کې بحث پر وکړئ. ستاسې دې یاد وي. د هغه څخه وروسته بیا موږ دلته چې شي لرو مساوي خو مې ووایي، دا مې هم بحث پر وکړي، پر دې مې هم بحث وکړي. لاندې بیا موږ څه لرو سلیکټ آل ټوله بټوین، یعنې چې څنګه یې دا وار بیا زه ورته لیکم، یو څوک دی راځي درته وایي چې ما ته هغه کسان رالیست کړه چې د دوی معاش یا ایډیانې فرض کړه ایډي نمبرونه یې څنګه یي، ایډي نمبر زموږ د مسلسل نمبر دی. راځه پر اسکیول باندې دلته ورته ولیکه چې سلیکټ all from EMP ټیبل څخه ویر چیرې چې idea چې شوي بټوین
between وي د 5 and 15 کنټرول ډبلیو اس between کویري دا اوکې پر between باندې ډبل کلیک وکړه د شپږ څخه نیولې تر 15 پرې راوستل یعنی د 5 او شپږ په مابینځ کې دا موږ راوستل د دې څخه وروسته ته کولی شې چې کریډ ته راسې د کریډ څخه کویري ډیزاین ته راسې بیا دلته پر ډیزاین باندې راسته کلیک وکړې سکویل ویو ته راسې ورته ولیکې چې سلیکټ ټوله فرام چې شي آل فرام EMP ویر چیرې چې سالري یعنی معاش یې څنګه وي سالري معاش یې د 14000 افغانۍ between 14000 and 14000 احتمال لري چې سره نه راواړي ځکه چې موږ دا رقم کویري نه لرو اوکې به کوم د چش په نامه د سالري په نامه جوړه شوه نو راځو دلته د چش په نامه جوړه شوه د کویري یو په نامه دا دې څو کسان یې راواړول 14000 در 14000 ښکته نه راوستل در 16000 پورته نه راوستل ځکه چې موږ 12000 هم لرو او 15000 هم لرو هغه یې نه راته راوستل دا زموږ د between کویري سره او د between څخه وروسته بیا موږ څه لرو لاندې موږ not between لرو not between یعنی د حد ورته ټاکل کیږي چې د دې په منځ کې دی نه وي زه راځم اسکویل ته کریډ ته راځم کویري ډیزاین ته راځم دلته پر کلوز باندې کلیک کوم بیا راځم راسته کلیک پر کوم اسکویل کویري ته راځم select all from EMP where چیرې where ID number ID not between وي د څو د 15 and لسو راسو کنټرول ډبلیو اس او دلته راسه 15 ورک اوکې راسه پر 15 چیرې ده 15 دا ډبل کلیک به پر وکړې د اول څخه نیولې ځه تر 4 پورې بیا نسته د 11 څخه شروع ده یعنی هغه څه چې د 15 او د 10 په منځ کې دي هغه موږ ته نه راوړل یوازې هغه څه راوړل چې د 15 او د 10 د رینج یا حد څخه وتلي وي د دې څخه وروسته بیا موږ لاندې څه لرو لاندې بیا موږ نټ between وروسته راځو ویر رول نمبر ناٹ between بیا هم هغه مثال دی او دا نه دلته ویر آر موږ لرو ویر آر بیا چې دپاره کاریږي څو ځله یو شرط ورکوو فرض که راځم وبخښئ دا نه راسته کلیک ورکوم اسکیول کویري ته راځم په اسکیول کویري کې ولاړم select all from EMP where چیرې ID number چې شي ID نمبر یې چې شي ID نمبر یې مساوي وي په 2 سره R یا ID مساوي نمبر یې په 4 سره R یا ID نمبر یې مساوي په 10 سره R یا ID نمبر یې مساوي په 15 سره کنټرول ډبلیو به کې اس به کې 1 2 3 4 په دې شکل به جوړه کړي بیا د په سنټکس کې مشکل راغلی ویر ID نمبر یې مساوي په 2 R ID نمبر یې مساوي په 4 R ID نمبر یې مساوي په 15 ویر ID نمبر یې مساوي په 2 سره ولې مشکل کې راغلی دلته یو ویر رول نمبر یې مساوي په 10 سره باید مشکل نشي کې راغلی د آر زما په نظر غټ ورکول کېږي دلته وبخښئ دا به یا غټ یا به کوچنی دلته څه شی دی ما د آر پر ځای باندې اف لیکلی دی اوس یې کنټرول ډبلیو که ایس یې که په دغه نامه یې ثبت کړه اوس راسه په دغه نامه باندې ډبل کلیک وکړه دوم څلورم لسم پنځلسم یې ټوله راته راوستل یعنی دا زموږ د ویر آر کویري ده یعنی شرط ورکوو چې یو راته راوله او 2 راته راوله او دریم او څلورم او سلم داسې په دې شکل باندې شرط ورکوو
د دې څخه وروسته بیا موږ کوم شرط لرو؟ لاندې بیا د آر وروسته موږ سرچینګ لرو. سرچینګ اکارډینګ ټو رول نمبر، یعنی جستجو یا پلټنه لرو. هغه څنګه کېږي؟ اوس به راسو موږ SQL ته کنټرول ډبلیو به وو، کویري ته به راسو ډیزاین باندې کلیک کوم، پر ډیزاین چې مې کلیک وکړي دا به بند کم، کلوز به کم، بیا به راسم پر دې به راسته کلیک وکم، ډیزاین ویو SQL ویو ته به راسم. په دې ځای کې ورته ولیکم سلیکټ څه شي؟ سلیکټ آل فرام EMP ویر چیرې چې فرض که ID نمبر یې مساوي په څو سره؟ ID نمبر یې مساوي. اوس نو راسئ په کیبورډ کې موږ دوې بټنې لرو، کومه بټن؟ یوه دا دوه قوسونه لرو. یو دا قوس به ورکړي، دلته ورته ولیکئ چې په پښتو ورته ولیکئ چې مهرباني وکړئ خپل ID نمبر داخل کړي یا ډایل کړي. بیرته به څه وکړي؟ دا قوس به ورکړي، کنټرول ډبلیو به کړي او کې به کړي، دلته ورته ولیکئ سرچینګ دا به اوکې کړي. سرچینګ مې چیرې دی؟ رابسئ پر سرچینګ باندې به کلیک وکړي. ګوره وایي مهرباني وکړئ خپل ID نمبر مو داخل کړي، لکه یو پروګرام چې مخکې جوړ شوی تا په دا شکل جوړ کړي. ته ډیټابیس لرې، هر څو کسان چې لرې، خو دلته تا داسې کویري دا ځلې جوړه کړل چې خدای دې وکړي چې په زرهاوو کسان لرې، ته کولی سې چې په داسې شکل یې ورته جوړ کړې، د هر ټیبل، د هر جدول، د هر ادارې، د هر شعبې دپاره یې جوړوی سې، د هر ډپارټمنټ دپاره جوړوی سې چې د فلاني ډپارټمنټ سرچ، د فلاني ډپارټمنټ سرچ، د فلاني ډپارټمنټ سرچ یا پلټنه. دا اوس موږ د امپلوي ټیبل یا کارمندانو دپاره سرچ جوړ کړي. زه ورته وایم چې د دریم کس ID راته راوړه، سینټر دې کې دریم کس راته راوستي. بیا راځه پر دې ډبل کلیک وکړه، پر سرچینګ باندې دا بند کړه، پر سرچینګ باندې بیا ډبل کلیک وکړه، راځه ورته چې 15 کس یا 15 کس راته راوړه، چې 15 کس انټر یې کړه، دا د 15 کس راته راوستي. فقط د ID کارت راواخله، نمبر یې درته کې ورکوه، نور یې اتومات درته راوړي. که چیرې خدای مه کړه ډېر رش و پر دفتر دې پر کار دي، دوه کسان، درې کسان دې معلومول په یوه پله، بیا راسه دلته څه وکړه، په داسې شکل کویري ورته ډیزاین کړه چې هغه څو کسان درته راوړي. فرض کړه سلیکټ آل فرام EMP ویر چیرې رول نمبر یا معاش یا پوزیشن. پوزیشن یې د دوم بست والا راته راوړه. خیر اصل کې دا باید د چیز پر اساس د ID پر اساس ویر ID مساوي په چی سره قوس به ورکړي او ته ولیکې چې مهرباني وکړئ خپل ID نمبر مو ډایل کړي. بیرته به دا څه به وکړي؟ بند راکړي. بیا به ورته ولیکې چې R یا ID چې شي ID مساوي وي په بیا دا شی ورکړي. بیا ورته ولیکه په مهرباني سره خپل دوهم ID نمبر مو ډایل کړي. دا شی ورته دغه رقم 3-4 نور پسې پکار اوکې. بیا ورته ولیکه چې سرچینګ 2 دوم سرچ ونامه دي، سرچینګ 2 دا دی. ډبل کلیک پر وکړئ، 5 نمبر راته راول، دوم بیا درته راغلی، 6 نمبر درته راول، یعنی 5 او 6 دی دواړه څه پکې درته راولي، ولې دواړه نه راوستل. بیا به راسې څه په وکړه پر سرچینګ 2 باندې به ډبل کلیک وکړئ، دلته به ورته وایي چې 9 نمبر راته راوله او بیا به ورته ولیکئ چې 9 نمبر راته راوله. دا دی 9 او 9 دواړه راته راوستل. دغه رقم که د 3-4 دپاره جوړ کړې بیا 3-4 په یوه پله درته راغلي. او زموږ نننی درس تر کومه ځایه پورې؟ تر سرچینګ کویري پورې. او دا سرچ کویریانې چې دي ټولې هغه کویریانې دي چې په SQL کویریانو کې کارېږي، که سرچ دی، که ویر و، که سلیکټ و، که غټ و کوچنی و، که بیټوین و، که ناټ بیټوین و، دا ټولې موږ په چیش کې وایو په SQL کې مې تر بحث لاندې راوستي. تر راتلونکي درس پر الله سپارم. مخته مو ښه. الله مو